کله چې په هوښ کې شوم په یو تیاره او یخ ځای کې وم. داسې تیاره چې د سترګو په وړاندې مې هیڅ نه لیدل. د بدن هر ځای مې درد کاوه، لاس او پښې مې راخلاص شوي وو. په ټول زور سره مې خپلو ملګرو ته غږ وکړ، خو بې ګټې و. خپل غږ مې څو وارې بیا تکرار شو. داسې راته ښکاره شوه چې په ژوره کنده او یا یې څاک اچولی یم. په تیاره کې اوچت شوم، شاوخوا مې وکتل چې چیرته یم. هر څومره چې مې کوښښ وکړ خو خپل ځای مې معلوم نه کړ چې دا کوهی دی که غار. یو ځل بیا مې په زوره چغه کړه، خو د مخکې په شان خپل آواز مې واورېد. کوم نیم ساعت وروسته له پاسه لږه رڼا را پیدا شوه او په کرار کرار ښکته راکوزه شوه. په سر پورې یې یوه خلطه وه چې خلاصه مې کړه، وچه ډوډۍ او یو لیک و. د لاټین په رڼا کې مې کاغذ وکوت چې دا یې پرې لیکلي و: ګران پیپلنه، څنګه حال دې دی؟ امید دی چې په دې نوې دنیا کې خوښ یې. ما نه غوښتل چې تکلیف درکړم، خو زه تاسو مجبور کړم. خو په هر حال ستا د سلامتۍ راز موجود دی او ستا درې نور ملګري هم سلامت دي. یقین وکړه. کله چې بحري ساتونکي له ساحله لاړل، تاسو به په هماغه ورځ را بهر کړو او خپله بیړۍ به در وسپارو چې پلان دې په دې رسۍ پورې راوتاړه او کڅوړه کې کاغذ او پنسل هم شته. که څه ته ضرورت لري نو ویې لیکه. دا رسۍ په هر 12 ساعته پس درچول کیږي. که د لوستلو شوق لري، یو څو دلچسپ ناولونه به در ولیږم. ستا خادم زوسال. ظالم خط یې لیکلی و. د طنز یوه تیره نشتر یې چلولی و. په خپله بېوسۍ په سترګو کې اوښکې راغلې. پلان مې له ستوني راوکیښ او په رسۍ پورې مې بند کړ، په کوم کې چې 3000 فرانکه موجود وو. زوسال له وعدې سره د فرانسوي ژبې 2 زاړه ناولونه راولېږل. ما د ناول شوق نه لره، خو په داسې ځای کې ښه و. یو ناول د موپاسان او بل ناول د ویکتور هوګو و. څنګه چې مې لږه شروع وکړه خوند یې راکړ او د وخت احساس را سره نه و. ډیر وار مې خپلو ملګرو ته خطونه هم ولیږل او هغوی هم راته د خپلې سلامتیا لیکلي ول. خو له فرینډز څخه یې هم پلان وصول کړی و. زوسال ته مې په اول وار سخته غوسه راغله. په دې حساب یې موږ نه له 6,000 نه زیاتې پیسې وصول کړې وې. خو خیر، هغه وخت زه د پیسو په قصه کې نه وم. همدا هیله مې کوله چې دا پمن موږ روغ پرېږدي. زما په اندازه یوه اونۍ همداسې ووتله، خو ما ته داسې ښکاره شوه لکه یوه پیړۍ چې وتلې وي. کله به مې زړه غوښت چې له یو چا سره خبرې وکړم، وخاندم او اوږد مجلس وکړم. خو هلته له ما سره څوک نه و. کله به له لاټین سره په خبرو وم او یا به مې له ځانه سره خبرې کولې. د انسان په ژوند کې هر بند سخت وي، خو د یوازیتوب بند تر ټولو سخت وي. زما خو همدا هم کیفیت و. یوه ورځ چې زه د هوګو په ناول کې غرق تللی وم، رسۍ لکه د مار په شان راځوړنده شوه. په سر پورې د ټوټې کڅوړه وه. کله چې مې پرانیسته، ډوډۍ او یو کاغذ پکې و. کاغذ مې چې خلاص کړ، داسې پکې لیکلي و: ملګریه، د خدای شکر دی چې د ازادۍ ورځ دې راورسېده. ساحل له هغو لعنتیانو وزګار شوی دی او هغوی خپل لنګر هم اوچت کړی. 2 ساعته وروسته به یوه بله رسۍ در ځوړنده شي. ښه کلکه یې ونیسه او له ځانه سره لاټین ضرور راوچت کړه. زوسال. کله یې چې له غار څخه راوچت کړم نو سترګې مې لمر ته نه شوې پرانیستلی. په بدن مې لمر داسې لګېده لکه آسماني تندر. وجود مې درد کاوه. له ډېره درده بې هوښه شوی وم. کله چې په هوښ شوم، سترګې مې راتړل شوې وې او دا فکر راولوید چې د همیشه لپاره له سترګو خلاص شوی یم. همدې فکر دومره وځورولم چې په زوره زوره مې چغې شروع کړې. ناڅاپه مې غږ تر غوږ شو: ولې پیپلنه، وجود دې درد کوي؟ دا غږ د ماترو و. ورته مې وویل: ماترو، زه لکه چې د همیشه لپاره په سترګو ړوند شوم. ویل یې: نه پیپلن ملګریه، دا چې ته ډېر وخت په غار کې په تیاره کې وې، نو ځکه ته د لمر د لیدلو تاب نشي راوړلی. بیا یې یو څه ستا په سترګو در کېښول او اوس هم ته په تیاره کې یې اچولی، ځکه چې ستا د ړندېدو خطره وه. ورته مې وویل: دلته راخواته شه، لاس دې راکړه. هغه نور چیرته دي؟ په خیرت کې خو دي؟ ژوندي دي او که نه؟ ویل یې: هو، هغوی ژوندي دي او په ښه حالت کې دي.
موږ ته په منو هیڅ کوم تکلیف نه دی رسولی. افسوس چې موږ په هغوی باور ونه کړ. د دوی مشر یو ډیر ښه او عجب سړی دی. زموږ د ساتیرۍ لپاره یې ډیر داسې کمالونه وکړل چې موږ ورته حیران وو. هغه وویل چې دا ټول جادو او طریقې د ختیځې افریقې له قبایلو زده کړي دي. په کومه ورځ چې موږ زوسال وډار کړو دا د هغه د یوې ګوتې کمال هم نه و. هغه تر ډیره د زوسال جادو او کرشمو مجلس کاوه. هغه ورته ویلی و دې جادو ته وډو وایي چې افریقایي وحشي قبایل یې عام کولی شي. زوسال هم له هغوی یاد کړی و او له دې پرته نور هم داسې کمالونه زده و چې په سړي به یې وکړ نو ځان به یې هم نشو ښورولی او نه مو غږ له خولې وتلی شوی. ما ترې وویل لږ سوچ وکړه، موږ څنګه لکه د موږکانو په شان د هغه رحم ته ولوېدو او که هغوی غوښتی نو موږ یې وژلی هم شو. ورته مې وویل بېشکه، خو موږ څه خبرو، موږ ته خو میکس ویلي وو چې دا خلک د باور وړ نه دي. ما ترې وویل زوسال ویل چې ساحل خالی شوی او ستاسو کښتۍ هم تیاره ده او د ضرورت هر څه ښه ډیر پکې ځای شوي دي. ممکنه ده چې نن شپه یا سبا څه وخت موږ رخصت کړي. دا خبره د خوښۍ وه. ناڅاپه مې له سترګو پټۍ لرې کړه. ګورم چې 10 فوټه اوږده او 6 فوټه پلنه د لرګو کوټه کې ناست یم. په دې وخت کې جان او فرینډز هم راغلل او په یو ځای لیدو سره مو یو بل ته غېږې ورکړې. جان راوړې تازه ډوډۍ مو په مړه ګېډه وخوړه. معلومه شوه چې لاشون او بل ملګری یې بهر راته ولاړ دی. ویلې چې زوسال تاسو ته منتظر دی. لاشوني تورې عینکې راکړې چې زوسال خاص ما ته ډالۍ کړې وې. ټول په یو ځای ورغلو. له زوسال سره بلا شی په من راټول شوي وو او زموږ استقبال یې وکړ. زوسال په نرمه لهجه د هر څه بخښنه وغوښته. بیا یې له یو څو کسانو سره د سمندر په طرف بوتلو. کله چې ساحل ته ورسېدو په ساحل ولاړه کښتۍ مو تر سترګو شوه. زوسال وویل خدای دې وکړي چې دا سفر ستاسو په روغتیا پای ته ورسیږي. موږ هر ممکن کوښښ کړی چې تاسو تر خپل منزله ورسوي. کښتۍ مو له اړخونو نه قوي کړه. زموږ دا دعا ده چې بې له کوم تکلیفه خپل منزل ته ورسیږئ. یو ځل چې د سمندر ژورو اوبو ته ورسېدئ نو وپوهیږئ چې له خطرې ووتئ. بیا مو څوک تعقیبولی نه شي. دا کښتۍ 14 فوټه اوږده ده، بیخي نوې ده او د بادبانونو یې هم ورنوي کړي دي. د بیړۍ په منځ کې له رخت جوړه یوه وړه کوټه هم وه. پاکه بستره پرې غوړېدلې وه. د پاکو اوبو 2 ډرمونه هم پکې راایښي وو. د اوسپنې په یو ټیم کې کوم 200 هګۍ هم ایښې وې. په یو ځای کې ژوندۍ شمشتۍ هم پرته وه چې کله کله به یې خپل سر له خول څخه راوایسته. تر څنګ یې یو څه پاخه ماهیان هم ایښي وو. زوسال وویل زما په فکر په لار کې ستاسو 4 لپاره به کافي وي. له دې غیر یو په تیلو چلیدونکی شټوپ هم ایښی وو. یقین وکړئ چې دا زموږ د ډیرو ورځو خوراک و. موږ ستاسو لپاره بې له ګوت وهلو دلته ایښي. له دغه ځایه 1.5 مایله لرې نو د سمندر هغه برخه شروع کیږي چې د شارک ماهیانو حکومت پکې دی. دغه ماهیان په انسانانو اموخته شوي. ډیر داسې مغروره بندیان د هغوی خوراک شوي هم دي. دغه شارک د ورځې لخوا به ستاسې خواته ډیر نه درځي. د دوی اکثره حملې د شپې لخوا وي. موږ د دوی لپاره 2 هارپونونه یعنی هغه اوسپنې چې شارک پرې زخمی کیږي تاسو ته ایښي دي. شارک له همدې شي څخه ویره لري، خو تاسو کوښښ وکړئ چې هارپون یې ضایع نه کړئ او د ورځې زیات مزل کوئ. اکثره وخت د آدم خواره ماهیان تر 100 میله په خپل ښکار پسې ځي، خو تاسو دومره کوئ چې د بیړۍ خواته یې زیات مه راپرېږدئ. کله کله بیړۍ هم چپه کوي، خو کله چې په سمندر توپان راشي بیا به هم تاسو د دوی له غمه بېغمه شئ. ځکه په توپان کې دوی ژورو اوبو ته کوزیږي او په بښنې سره موږ تاسو ته یو ټوپک درکولی شو. نور 2 زموږ خپله پکار دي. هغه تر ځنډه د سمندر لیکچر اوراوه، خو په موږ د ویرې حالت و. زما لپاره خو اول وار و چې په داسې خطرناک سفر شروع کوم. هیڅ تجربه مې نه لرله. توپانونه، سمندري شارکونه
او د نیولو خطره د نامعلومه منزلونو سفر زړه یې رانه ایستی و. یو غم خو نه و چې موږ یې غم خوړلی وی. هیڅ معلومه نه وه چې په موږ څه تېرېدونکي دي. ټول ملګري مې په ویره کې نښتي وو. د ماترو ځوان پښې لړزېدې. د زوسال غږ مې لکه په کوهي کې چې اورېده. لا لګیا و. په آخر کې یو پمن ته اشاره وکړه. هغه راوړاندې شو. ما ته یې رامخ کړ. په پلنه دغه شخص د سمندر په هکله معلومات لري. تاسې دوه خبرې په پام کې وساتئ. ښه خبره دا ده چې د سمندر په مزاج فکر وساتئ. سمندر په ډیره سخته غچ اخیستلی شي. په زړه کې مې وویل ښه نو د سمندر غچ لا باقي دی. د سمندر ماهر چې د وجود یو لوری یې ټول فلج و داسې شروع وکړه. په پلنه خدای دې وکړي چې د سمندر په تاسو باندې مهربانه وي. تاسو د دنیا تر ټولو خطرناک سمندر کې سفر کولو والا یاستئ. له 2 بجو تر 6 بجو پورې سمندر هم خاموشه وي. تاسو باید د راشپیل په واسطه بیړۍ مخته بوځئ. له 6 بجو بیا بادبان خلاص کړئ او شمال طرف ته سفر وکړئ. بادبان به په ساعت کې 60 میله بیړۍ لرې ولي. له لمر ختو نه مخکې به لمر بیا خاموشه شي. کله چې سمندر خاموشه کیږي تاسو به یوه بې اوبو جزیرې ته رسیدلی یاست. که څوک درپسې نه وو نو هلته دمه وکړئ او که څوک مو د شانه په نظر شول نو د قیام اراده ترک کړئ. د ورځې په وخت کې تاسو باید د لمر او د شپې لخوا د ستورو په واسطه خپل سفر مخته بوځئ. موږ تاسو ته قطب نما هم در سپارلې ده. نه ویل کیږي خو بیا هم ستاسو سفر به شمال لویدیځ ته وي. تاسو به په ښه مزل وینزویلا او یا کولمبیا ته ورسیږئ. خو خدای پوهیږي که چیرته مو لاره غلطه کړه نو زه نه پوهیږم چې تاسو به چیرته ووځئ او یا کیدای شي هیڅ چیرې هم نه. خو فرچ کینیا ته پناه یونسئ. هلته به تاسو فورا نیول کیږئ او ځای به مو بیا هماغه وي. البته په برټش کینیا کې تاسو ته پناه درکول کیدای شي. له هغه ځایه مو چې چیرته ښکر برابرېده تللی شئ. په سمندر کې تر 4 ورځو پورې شمال ته سفر وکړئ او بیا له هغه وروسته شمال لویدیځ ته. دا په غوږ کې کلک ونیسئ. له دغو لارښوونو وروسته مې ټوله حوصله او عزم ولاړل. مرګ مې هره لمحه په مخ کې لیده. د ورځې 3 بجې چې کله موږ د دې خطرناک سفر لپاره په بیړۍ کې سپاره شو نو 1% مې هم یقین نه و چې زه او ملګري به مې له دغه لعنتي سفره روغ ووځو. زو سال چې کله موږ رخصتولو نو د توقع خلاف یې بله مهرباني دا وکړه چې کوم پلان یې له جان څخه اخیستی و هغه یې ماته راوسپار چې 3000 فرانک پکې موجود و. ویلې دا ستاسو امانت دی. موږ خپله د بیړۍ بیه اخیستې. اضافه 1 فرانک هم نه اخلم. کله چې مې ترې اخیسته د تشکر لپاره مې په سترګو کې اوښکې ورته ډنډ شوې. په خپلو کړو باندې پښیمانه وم. لاشوني را مخکې شو. یوه کڅوړه یې راته ونیوله. ویلې ګرانه له موږ سره به له دې زیات نور څه نه وي. هیله د قبول یې کړئ. موږ ټولو ستاسو لپاره چنده ټوله کړې. هیڅ مې نه شو ویلی. یوازې په سترګو کې مې اوښکې وې چې د هغوی لپاره تویېدلې. په خپلو هغو وهلو نارواو پښیمانه وم چې د اوښکو او دعاو په باران کې موږ بیړۍ ته حرکت ورکړ. په دې وخت کې بونا د دوی له منځه راووت او یو څه یې په ټوکر کې راتاو کړي بیړۍ ته راواچول. ویلې په پلنه زما له طرفه دا سپکه ډالۍ قبوله کړه. کله چې مې پرانیسته هماغه ځلیدونکی خنجر و کوم چې ما ترې اخیستی و. د تشکر لپاره مې لاسونه ورته اوچت کړل. څومره چې زموږ بیړۍ له هغوی لرې کېده د دوی په شکلونه په خړ ګرد کې پټېدل. اخر یوازې خړه لړه وه. دوی نه ښکارېدل او موږ په یو بې منزله او خطرناک سفر شروع وکړه. تر 2.5 ساعتو پورې ما راشپیل چلاوه. بیا فرینډز ورته کېناسته. ماترو خو هلک و او جان کمزوری و. راشپیل یې نشو وهلی. یوازې ما او فرینډز ته را په غاړه و. کله چې د لمر سره ګوله په سمندر کې ډوبه شوه هوا هم په تیزېدو شوه. بادبان مو خلاص کړه او بیړۍ د شمال په طرف په منډه شوه او د سمندر له لوړو لوړو څپو سره لاس او ګریوان شو. زه او فرینډز ایله له راشپیل وهلو خلاص شو. ماترو سګرټ راته بل کړ او د بیړۍ کوټې ته ننوتو. ماترو ویل
موږ به څومره مزل کړی وي؟ ما ورته وویل زما ګومان 50 یا 60 مایله. موږ بغیر له مشکله دومره سفر وکړ نو په 5 ورځو کې به برټش ګیانا ته ورسېدای شو. موږ خپلې ټوکې سره کولې. له 7 بجو به ګړۍ نیمه وتلې نه وه چې د غرب له خوا توره وریځ په راجګېدو شوه. د ختیځ په لور را روانه وه. دا د سمندر یو لوی توپان و چې زموږ لپاره لومړنۍ تجربه وه. هوا دومره تیزه شوه چې آن د غوږ پردې راشکولې. د موږکانو غوندې په کوټه کې ناست او بیړۍ مو د سمندر رحم ته پریښې وه.